दूसरी बार यहाँ नहीं आएगा चाचा, बस दूसरी बार यहाँ नहीं आएगा, बस एक बार छोड़ दो चाचा। दी पावर्स के 100 रुपए गेटी से पावर तपाते यार रोकी मैं खुद कश्मीर ने नहीं चीजों पे जान ना को मजा के शहर चढ़े वाला शहर यार रो और कई सुख पांदो सा मके अतिया मर की सलेम मर की कश्मीर ने रो दी तो पता लगी मुंह देने लगी कद बदर है और को पिंदो दर है यार मुझे दूध सबक ते तदवीद मजदूरी दे खरोक जूल दी पर मजदूरी ने के वागा खपल मजे نو بس خوند دا سبانه ذات ته انفورماسيو تاسو ګورئ ډيلي چارس نیوز ک څنګه رنګ تاسو مخکې کتلو نو په مختلف ځینو کې زمونږ دا سوالګر باندې پروګرامونه شیو په مرزو کې د موټروي په خلکو په مختلف ځینو کې نن په چارس دی مین پارو کزم چو کې یو دوه ماشومان خغه چې ځان د سکه د پېښور وای چې موږ د پېښوري وکړو موږ د سندي نو هغه دوه ماشومان سره خبرې کوم موږ سره اوسه شدارتي د اسفل ویډیو زت 50 کې ډیر شي ودی ها ټول 40 ته ټکا ها انتظامیه ورته سوي کنو یا د سمو ته انتظامیه ته سم نو یو ټنګړي دا انا چې جا سره پیسې ویني ګاډي کې بس پما خبي ورزي ها نو انتظامیه ورته سوي کنو ای سمو ته نو انتظامیه په خپل به بازاره ها ها بیٹا ایدر اپ کا سر سم سن سے पेशावर से पेशावर अभी रहते हैं आप दिन में कितने पैसे कमाए 200-250 बस नहीं 200 नहीं वल्लाह बस नहीं सारा सारे दिन में 500 बस आप कितने कमाए हम भी 200-300 बस नहीं सच सच बोलो हाँ वल्लाह तो 500 बस सच सच 500 बस अल्लाह 500 बस अल्लाह की कसम 500 चाचा 500 अल्लाह की कसम बस आपके साथ कौन कौन है हमारे साथ हम दो बंदे हैं बस दो नहीं है ज्यादा है सामने मस्जिद का कसम है हम मेरे पास सारे सबूत है आपके चाचू आपके सबूत है हम दो बंदे हैं बस अल्लाह की कसम बस सात बंदे हमारे साथ नहीं है कोई भाई ऐसे आता है गाड़ी में बैठते हमको क्या पता कौन कौन है हमारे साथ नहीं हम दो बंदे हैं साथ में बस دا ټول روډو ندی پټه کا بس اغشتي لري مشه دار توي 50 دکې کم اغلا کیږي دوی ورسه ملويستي کنه دار توي مرګر یا دا غنه خو دا علم الله سره دی کدا غزوې نو زبې ګناګارې کا تاسو په خیال باندې زما لکه دا خو اړو لمنګ ته پته نه لګي سو پته دا چا دم پته نه کیږي دا کم دی دی کم دی نه راغلی دی خو ما زب خپل د بي خبر نه چې سودا روړم داخل کې په موټر وې ولېړي اور اور غون ګاړي راډه کې 50 دې خوارې کی مته وی د دې د پلار راج دی همشه سو بجې راځي پر ټیم ټیم پته لګي دا دې سر 8 بجې راځي دا را ما خام مانځ سره بد دی بیا رکی کی بیا وی نه ویني چا خو په کوم سوړ نه نه وتا بیا مثال دی پیریانو دی چا ته په سوړ نه نه وځي او دا خو چې موږ سره په سره د دو کسانې نه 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 دا رو دو سو نه دو کسانې دو سو کسان دی نه سره زنا نه دی والو دی جنکې دی ماشومان دی غیک کې وسره دی د بچو مین دی وسره دی دا دون لري دی हम सिर्फ दो कसन वल्लाह दी कसम बस नहीं नहीं ये झूठ बात करे कोई बात झूठ बोले झूठ बोले ये हाँ बोल वल्लाह दी कसम हम बस दो कसन है वो कोई कैसे गाड़ी में बैठा है कोई कैसे हमको मालूम नहीं नदी का प्यार गाड़ी हो ना नहीं वो पकड़े कड़ी रुपए की रास्ता आ रही है खुद बता ये कम गाड़ी ब्याह लाला मतलब दा जडियर कसन है दारूर डियर दी दा नहीं दा सो गाड़ी रह जी मशीन इंतजामिया और तसवी करना होटल पुलिस तक कड़ा ना पुलिस पर कम कम से रहा कि यार पुलिस بازار ته ودرېږي چینچو ته ودرېږي نور وارداتو ته ودرېږي پولیس ته خو په دې کې ګناه نشته وروره چې په دې کې پولیس به یو کس کونی پسې ګرځي سوشل ویلفیر والے پسې روزي کنه دا سوشل ویلفیر والے پسې هم نه روزي نو کې نه نه هغه مونږ ته خوب کې نه دي دلې په یو غوړ افریک دا څه پته دي مشه شي دوی پورس کې 100 روپے ګټي سي پور ته پته یار روکی ما خوش مېره دي نه چې زو به ځان نه کوم ځکه شهر سړی ولا شي یار ور ور کوي زو 500 سم کې اتیا مر کې سلم ور کې شمیر یې ورو دي ته پته لګي مونږ نه لګي ک 2000 یې وړو کو 5000 یې وړي ها دا پته به کې نه لګي راشه کنه یار ته پکې راشه کنه کیو به دي چې سو ویو ټیک وی دا په خور کې دا اندادي یو دا پر د خلکو لپاره یو ټیم جوړ شوی دی یو ان جی او تیار شوی را د خلکو چې ته چارته کې د خلکو سم تنظیمې ته پوس نه کوي چې د دې خلکو څه کردار څه کوي
سره دي سره ځانه مي هم په دې چوکونو کې وي اکثر د لاسونو ته پر سره چولی دغې چولی د خیر زیات په کې ځان مندرسې ولا پوسټر شاته او کړی دا هم د دوی مرګره دا ټول دوی ګروپ ته جي دا دوی ګروپ ته دا ګرځي خو څوک ته پوسې نه کوي اځه صاحب خیال څومره پیسې برا ټولې یاره نو نو شو ویلې دلته خلک مختلف مختلف پیسې ورکي دا سي خلک سلم ورکي زرم ورکي هر پیکس کنه فکه پی پیسې را غونډي دا کدی دا سي کو نو نو را غونډي دی برا کار نه کو دا ټیم خو د دوی د سبق ته تدوی د مزدوري دی خروج جوړ دی هغه مزدوري نه کوي هغه خپل مزه نو بس خوند دا سي غشتري دی بس مزدوري کوي دینه خو مزدوري کم ده قسم دی دا خلکو نه غریب سړي ته پوسو کا قسم په خو ته 100 روپیا روز غټي سار دیو مسن نزي دی خو په زرګونو روپیا پیدا کی دا خلک کله پیدا کړی دا کسی بدوی نه کولی انتظامی له پکاره دې خلکو غورو کی د دې مخنیوي وشي جی دا شي ټک نه ری او مله نه جی اپ سے سچ بتای الله دې قسم بس غریب هم غریب هم جاتا الله دې قسم بس غریب غریب بس آج چھوڑ دا دوسری بار نہیں آئے گا دوسری بار نہیں آئے گا بس دوسری بار نہیں آئے گا آپ کے ساتھ کون کون آئے بس ہم دو ہی ہیں آپ کے ساتھ کون کون ہے یہ ادھر جو کھڑا تھا وہی تھا بس ہم دوسرا نہیں ہے ہمارے ساتھ یہ آپ کا رشتہ دار ہے جی کیا ہے اب تو میرے مامے کا بچہ ہے بولا چاچا اللہ کی قسم بس آپ دن میں کتنے پیسے کمائے پانچ سو بس اللہ کی قسم بس پانچ سو اللہ کی قسم چاچا چھوڑ دو بس قسم نہیں کھائے چاچا اللہ کی قسم چاچا ہم تو یہ چاچا وہ بھی تو گیا ہے تین چار بچے اور اور ہیں نا ان کو پوچھو نا میرے پاس سارے ثبوت ہیں سبوت ہے میرے پاس چاچا نہیں ہے میرے کا ساتھ کوئی نہیں نہیں ہے چاچا ہم دونوں یہ بس سب بات کرو جھوٹ مت بولو بیٹا نہیں اب سکول کیوں نہیں جاتے سکول کیوں نہیں جاتے ادھر سکول پڑھتا تھا سندھ میں وہ پھسلا پایا ادھر سے نکل آیا ہے مندر سے بھی پڑھتا تھا بھلے آپ قرآن پڑھتے میں قرآن پڑھتا ہوں پشاور میں کیوں نہیں غریب ہیں چاچا ہم دوسری بار یہاں نہیں آئے گا چاچا بس ہم دوسری بار یہاں نہیں آئے گا بس یہ کبھار چھوڑ دو چاچا بس بات اکڑے کہ آپ نہیں آئے نہیں آئے گا بس دوسری بار تم یہاں دیکھا تو من کو پولیس کو دے دو بس مشدا وے وے کزت دوبارہ زل لگا شنو وے بیا میں وے پولیس کا حوالہ کر رشتہ بس صحیح دا زبر تو سوال جواب کو پولیس دل تمنگ سرا ناشتی اور جے میں او تے نہ بس گورا دا جی نہ کے برتا ہو خیم جے سو نہ راضی او سی پری دو کنا مشدا نو ما چھم جے سبب کو ما پرے گنا خودی دی بی گوبتی بیا رانے شاہ